Assalamu alaikum, gan katun ko zem Sobia khan umeed lan tas par rochor aur tiktok ke singa chata sa patar mung raf tal tamil mana ragol is kafan aur da join hawali sir khabar tere kulan che mung kam sandar gar ragos tere taqi kane tas tere ziyat kho khawi aur dir kho item tas par rodi aur market ke tere ziyat hit kegi aur dir pamina ban tul minawal aur hi film la pare dir kho songs kade di aur dir kho gaane film la pare kade di khuzma khpal zani dir ziyat kho tas minawal dir ziyat kho te musa pastudo ke maujood hai hashmat saher ei takhpal program ke har kale bhai assalamu alaikum سنگه طبیعتنا مزاجنا خدی الله فضل و کرم دی سنگه تاسو خی الحمدلله شکر دی ٹائم خطیری گی الحمدلله بالکل فن ډیر انشاء الله ډیر زیات خلکو لایک کی اور ډیر خخ غانی مارکیټ ټول خلکو ډیر په توجه سر اور ډیر خلکو واوري دی ډیر بیسټ تاسو غانی لاړی بس دا خبر دا چې دا زما کمالات نه دي دا د مینوالو کمالات او دا غی نظر دی جی او هغه باندې غی درو نظر دی زکه لکه زما سندرې مخخی او ما سره مینې کوي زه هم ډېره زیاته مینه کوم د خپلو مینوالو سره صحیح ډېره مننه تانک یو سو مچ خو مینوالو موږ فیسبوک ته لازمي مرګرتیا پکې موږ ته لایف کال کې زموږ ته لایف کال نمبر دی 0314-98-22-111 موږ تاسو لایف کال کولی شئ که تاسو دینه سفرمایي شئ سپوښتنه تاسو لایف کال په زیره موږ ته ویلی شئ خارجي حشمت ته به زه پهله دې تاسو کوم چې د فن ته څنګه راغلی او سټارټم کوم ځای نواشت دی حوالې تاسو لږ خبرې وکړئ سوبیا خان زه خو موسیقي ته تقریبا د ډېر وخت نه مې شوق و بلکې د بچپن نه مې شوق و جی اوس زما ژوند لکه زه چې د 1500 کالو شوم نو مشر ورور سره لاړم دوبۍ ته ګل نواز جی هلته مې ژوند کوو بیا به هلته په دې دیرو کې زمونږ خپل لکه محفلونه به کېده بیا یو ښه ملګري خدای راکړ راته هلته محمد قریش فضل سبحان عبید سے کم ټول دنیا پی جنی پی خبر خو پی خبر پی خبر خو پی خبر دے نو واغی بم را سر خواری کا ولا پا موسیقی باندے و شاعری باندے بلکہ موسیقی خو را سر گل نواز دیر زیادہ خواری کا زمان مشر رو جی تو بس بیا رو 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 شوق زمان ہو بیا ما یو نظم وکړو چې زمونږ پر ملک حالات خراب وو هغه ټایم پر حالات باندې فضل سبحان عبید صاحب یو نظم لیکلی وو چې په پېښور کې پر هر مه جوړو دا ډېر هټ سانګ استاد او ډېر خلکو لایک کړو ډېر زبردست شاعري ډېر زبردست وه ډېر زبردست او ډېر ښه پیغام وو پکې هغه درد و لکه ما خپلم دا کلام ډېر خوښ و مینوال هم ډېر خوښ صحیح اچھا سر پختن بدن دا کوم چې لکه زده کله پار هر یو استاد منتخب کیږي هغه سر ناس ته ولر لازمی خلک کوي تاسو استاد سو کو دی فن کی زما رومبه استاد چې کوم هغه خپل رو ګل نواز جی جی بیا غی نه پس شاگرد شوم سیدا ګل مینا افغان سر جی جی هغه سره مې شاګردی وکا هغه نه پس بیا ماسان استاد سره شاگرد شوم نو دا درې استادان مې او یو چې کوم زما خوخی استاز دی او زی خپل استاز گرنم استاز شاولی صحیح هم زما استاز دی او بس موسیقی خود دریاب دی بل دریاب نه سمندر دی سمندر دی دی که جسوم انسان زینو پتن لگی خواری پکار دی لکه مونگو سنی سندرغاڑی گوری لکه راشی سکرین بانی یک دم غیب شی یو گانه وگایی خواه هیٹ ورکی خود دویم گانه هم مینوال دایی بلکل آوری نه لکه دستی لکه دیل موسیقی لهم دا غرنگ تایم ورکول دیر امپورتنت شیز دی چی دیتا اومنی چی دا زمونگی او کار دی زمونگی او فن دی زمونگ آرت دی خود دستی سندرغاڑی تو بس سوایی چی لکه راشی و غیب شی بس دا دیو دا مینوال زمونگ دا خبر آوری جی جی موسیقی دا زاکسر دا شعر دیر زیاد ویم دا رحمت شاہ سایل سب شعر دی جی لا می پیشندلې د زړګي د مینو رنگ جی اولاد دل ربا تصویر زمانه شړل پاتې نو د دې عمره خبره ده چې موسیقي واړی وخت دا چې زمون غوندې لکه نوې سندرغاړي راشي او بیا د سکرین نه غیب شي د دې وجه هم دا ده چې دې موسیقي نه ده یاد کړې نن تا هغه ته طرز جوړ کړي لکه سټوډیو ته دې بوت له په زور دې په یو غانه ریکارډ خان نن زبو خود دی خو خپل هنر نه دی یاد نو چې هنر نه دی بیا سبا د پاره هغه ته یو نوی سوچ نه شي کولی نوی انتخاب نه شي کولی نو د ټولو نه ضروري خبره دا ده چې څوک دی میوزیک ته راتلل غواړي نو ډېر استادان دي په دې پېښور کې لکه هر ځای کې په پنجاب کې لوی لوی خلک لکه علم دپاره چینتم ځي او ضروري هم ده دا ویلی شوی حدیث شریف ته چې علم لپاره خلک چین ته تلل مي تاسو تلی شئ نو تلی شئ نو چې څوک موسیقي کې مخکې تک غواړي نو هغه
د پاره ضروری خبره هم دا ده چې د دې لکه استادانو سره کې زده کړو کې د شاعری خې انتخاب وکړي غټه خبره ده شاعری د هاشمت صاحب ته ډېره ښه خبره وکړه لکه موږ نن سبا ګورو لکه ګانی خلک وي خو ته شاعری انتخاب بالکل نه کوي ای که داسې لفظونه وي چې هغه زموږ په کورونو کې یا زموږ فیملیز هغه بالکل اوري نه لکه تاسو څنګه ته پېښور یو ګانه ډېره زبردسته کوي چې لکه یو میسج و ګانه وه هغه طرزم و هر څه لکه میوزیک هر څه خو یکې یو میسج پروت و خلکو اورېده خلکو له خوند ورکوي یو درد و نو داسې شاعری انتخاب کول هر یو سندرغاړي ته ضروري ده چې انتخاب ښه کوي نو دا به دې لپاره ډېر بیسټ وي ما زرا اکثر دا ز اکثر دا دی باباګانو کلامونه ډیر ویم خوخ می نو به ډیر ملګری را سره دا خبرو کی جنا لکه نورم شهران ولینا مون جس خ کلام که یو ماشوم مولیک نو مون دا سره اتفاق خدا مشرانو کلامونو ته مون په دې زړه چې هغه د ادب نه کم خبره پکې کړي نه دا بزرګان دی هغه یو خپل پیغام ورکړی دی که صوفی کلام هغه لیکلی دی هغه په وطن باندې لیکلی دی که هغه یو ټپم لیکلی دی که نه جی نو هغه کې یو پیغام پیغام دی لکه په کار زموږ ټولو مینهوالو ته به زموږ دا ریکوست هم وي چې زموږ پروګرام کې به لازمي برخه اخلي موږ ته به لایف کال کوي زموږ ته لایف کال نمبر دی 0314-9822-111 0314-9822-111 تاسو لایف کال کولی شئ که تاسو هاشمت صاحب څخه پوښتنې وي ته فن حوالې څخه پوښتنې کولی شئ دین علاوه به دا تاسو پوښتنې نه کوي چې تاسو پروګرام له څومره پیسې اخلي پروګرام له ځای نه دا پروګرام کې بالکل دا ډسکس نه کوي موږ پروګرام کې پہلے لایف کال دی ګور چې څوک دی هلو السلام علیکم الحمدلله جی څوک خپل نام را ته خو ته کم زنم کال کړی دی جی تاسو ته خپل پروګرام کې هر کله وي په پروګرام کې وسو وای جی تاسو آواز راځي په پروګرام کې وسو وای هلو دا به خاله سیګنل کې څه پرابلم دی خې دوباره تاسو کال کولې شې موږ سره خو چې لکه سونا مارکیټ له موږ سره پرستون البم زوکو ا سوبیا خان مخ کې خو د څه خبره و چې د البم سیستم لکه یو لاس کال مخ کې وو موږ اله راغلو دې دنیا نو ما خو یو درې سلور البم کړی و دا البم سیستم ختم شو موږ سره خو د نت دور دی بس یو یو غانا دوه دوه غانې او غانې مې بشمار کړی چې ماته تعداد نه معلوم چې څومره مې کړی خپل ځاني ساسو کوم یو غانې په خپل ډیره زیات خوښه شوې ده په خپل داسو ډیره زیات اوریدلې زغو بدار ته وایم چې دا کلامونه کمی جی لکه دا خو خلک وایي چې دا شاعر اولاد د شاعر اولاد نو لکه اولاد کې څوک انتخاب نشي کولای چې دا اولاد مې خوښ دی نو دا غشار زمون سندري او زه چې کومه سندره هم په بچو کې بچې هم ډېر مور پلا ته ډېر نږدې دي او بچو ته هغه مور پلا یو بچې سره په مور پلا ډېر زیات خپه کیږي خو زه په هغه ډېر خپه شم کنه اکثر دا هغه به اولاد باندې سره ډېر خپه کیږي کنه چې کم اولاد معذور وي جی نو هغه باندې پلار ډېر زیات خپه کیږي نو زه په هغه سندره باندې ډېر خپه شم چې هغه خلک وښه نه جی زه په پروګرام کې لایف کال دی ګور چې څوک دی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک ته کم زینا جی تاسو خپل پروګرام کې هر کله په پروګرام کې بسو وای وعلیکم السلام هاشمت صاحب سره ناست خبرې وسر کولی شي السلام علیکم وعلیکم السلام سبجی کوان راغلی کنه او بالکل بالکل او د کوان نه راغلی ما او زن کوته یم خیر ده که ته تا نه کوم کوم واقع د نمیر ده که مصار خیر ده کوان راغلی ها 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 په خیر راغلی په خیر بیا کوم کلیواله او په دواړه لاسه سلام کوم درته بالکل بالکل آو سفر معاش بین تاسو موږ په پروګرام کې وایلی شي تاسو په ټپي پروګرام کې ډالې کېږي صحیح ده
ډیره مننه، تھینک یو سو مچ کال کول لپاره ډیره زیاته مننه. زه به یو ځل بیا خپل ټول مینوال دا ریکوست کوم چې تاسو پروګرام کې کله کالز کوئ نو تاسو به د پروګرام حوالې سره موږ سره خبرې اترې کوئ، سنګینګ حوالې سره به خبرې اترې کوئ. دا پوښتنې به نه کوئ چې تاسو هلته اوسېږئ او پروګرام نه څومره پیسې لې تاسو، دا د دې حوالې سره به بالکل خبرې نه کول چې زموږ کوم ټاپکس دی د فن حوالې سره، د دې حوالې سره موږ خپل موضوع ته به باندې تاسو موږ سره خبرې اترې کولی شي. پروګرام کې موږ سره بل یو لایف کال لګو چې څوک دی. هلو، السلام علیکم. جی سو کو تکم زینا وحید اللہ مومن دینام نا جی تاس تو خپل پروگرام کی ہر کلی پا پروگرام کی بسو آئی بس تاس تو سلام کلام کو واشما سان تو باوم لکب شب لکول خوارو جی خبر وسر کولی شی تفن حوالی سی یا سفر معایش ونی تو کولی شی تی بس خبر وو پر خیر جی اسلام علیکم وارلی سلام څنګه ګران اخی جوړې سیحت ته خدای خیر دی وو عصمت خان څنګه شي مننه خوشحال آباد اوسې زه بالکل خیم تاسو خی خیر او خیر یا دې نور تاسو خی وای با سلام کلام می څکاو د میډیا د لارې او تاسو تاسو مې سهار کومه غانه تاسو ډیر زیات خوښه شوی تاسو په خپل ډیر زیات اوریدلې ما خو د به یو کاغذ باندې کپی دی اوسه کړی دی لغه د ګلوختار دغه ته په نومې نه ګلوختار نه بلا ګلپانا ما د ګلوختار او تا خور دا کشمالی سره وا وا ما دې هغه ته چې کپی کړی دی دا را په موبایل کې یو هر ما خوستان او روز کې تاسو ته چونه بوم باندې او ته دی ما راځي که خو بتا دی او ته پوسټ اشمت تخلي یاد شمه هغه کته راتو وای څنګه یو ټپه خو برته یاد شوی خپل ځاني کنه هغه ته ډډه ډالې کا جی ډالې کې راته زه را یاد کړم ان شاء الله بل کال ته کال وکړم ټیک تا ډیر مننه، تھینک یو سو مچ کال کول لپاره ډیر زیاته مننه. ټپی تاسو ډیر زیات خلک لایک کوي او ټپونه تاسو خوند ډیر زبردست ور کوي، لکه هغه ټپو لکه موږ مخینه ټپی ډیر د غم او درد کوي او ټپټو ټپو له تاسو ډیر بل رنگي رنگ ور کړی دی. سو بیا خندا ټپو ټپی کې دی جی دا لیکلي اکثر زنانو زنانو دي ها دا دا ټپی چې څومره لیکل شوی دی زیات زنانو لیکل لکه مخکې غو چې کومې زنانو په کلو کې ودی داسې قیمتي قیمتي ټپې لیکلې دي چې زه تاسو ته لکه ټپې وو زما ذهن تام راشي کنه جی لکه بیګم یو ټپه واوریدا چې کپ ما خام می سر سر تور کپ ما خام می سر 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 تور ک جی یا به مور په زیارتونو ګرځي وا ډېر زبردست لکه دې کې کم یو پیغام دی او کم هغه لکه زوم چې ټپې ټپې او بلکې حمزه بابا فرمایي چې پښتو ټپ ټپا کوم ده دا د پښتو د ادب سرنامه ده او ټپ ډېر لوی سیستم مو زه په پروګرام کې بل یو لایف کال دی ګور چې څوک دی. هلو، السلام علیکم. هلو، السلام علیکم. جی څوک ته کم زینا؟ وعلیکم السلام. زیشان دی همګونه عصمت صدر ملګری عصمت صدر سره جی خبر وسر کول شي جی. السلام علیکم زیشان. زیشان خان په خیرونو؟ وعلیکم السلام. څنګه ورور خیر؟ خیر دی ورور، جوړې سیات ته خدای خیر دا ګوره بختور سړی اداره ته وایا چې انګو کې باران شتاو کنه؟ انګو کې ورور باران مشولو دا جنډات دی پہلا خبرانو ته ډیر مست مسم ورور. هغه بس صحیح نور په پروګرام کې بسوای. هلو، نور په پروگرام کې سوای نو ویل شي. هلو عصمت ورور. جی جی ورور جواب ورکړي. باران حکم مزدار وشولو؟ ها ها بس پم کې ناس ته پروگرام اوریدل مېمون تا کالو په سلام ته حکم ماته فاروق مننه ورور. فاروق دم زما سلام کوا، ټولو ملګرو ته زما سلام کوا. شانتی کلام رات کوم ټول ناستی خپل شانتی نو زم زم کو راتا زه هم جی د ټپو فرمایش ډیر دی او کای رات ټپې بدرته زم زم زه ټیک تا ټپې
ماو گل پانی کړي و ډېر زیات ملای کړي و گلاسم گلا بسڑگی سخت لے ونے در پس شوما وزماد دوار اس در گتورا جانا او پا زورا زورا جڑا تا پسی کوا او پا زورا زورا جڑا تا پسی کوا کل بیم کل بنیم واد کرم گلا او زمایا ری پوران مشمار مین تا چی پومڑو سترگو کتلی دی زڑ دیران وڑے دی بیگا میڈیر جڑ لی دی گلستا نزار شم تا چی پومڑو سترگو کتلی دی زڑ دیرا نوڑے دے بیگا میں ڈیر جڑ لی دے او گلستا نظار شم یو کال بنور در تکی نم جانا او زیارت خونی چی جنڈی بد ساتم او زیارت خونی چی جنڈی بد ساتم یاری بال تا خون پیدا کڑی واد پرم گلا چد کابل گاڑی تا دواؤں خیجو ترگی چترالے ٹوپے کی پٹی دی خوز بازار تمزا بدے دی کڑی رٹی دی خوز بازار تمزا بدے دی کڑی رٹی دی دے زبردست اور دے خندور اور دے زبردست دا گٹا پیسا لائک شوی اور دے زیادہ مینوال خوخ کڑی دی دے شاعر سو کو دے میوزک ڈائریکٹر سے کمو چا کمپوز کړي وو استاد ماس خان جی دا ماس خان استاد کمپوز کړي وو خدای ټپی مونږ زړې راغونډې کړي وو د کتابونو نه بلکې دې ټپوم یو پورا دغه دا چې په دې ټپوم مونږ درې میاشتې لګولې وې چې خیر ټپی راته نه ملاوي ها اګه دا څومره ښه ټپا ده کنه چې زلفې مې ټینګې لاس کې نیستا او د بد نصیب روزي تل لاس زینه کم از کم درې میاشتې به تاسو لګې درې میاشتې بالکل پدې او ډېرو شهرانو باندې لیکلې مې خو هغه زموږ په معیار برابر نه وي نو بیا د کتابونو نه یو یو ټپه راغونډه صحیح ډېر زبردست چې د ټپې به خبر رام کې مسه یو بل لایف کال دی ګور ته سوک دی هلو السلام علیکم هلو هلو چې کله تاسو موږ ته لایف کال کوي هغه دوران کې د پیج آواز بالکل سلو ساتي ولې چې تاسو آواز موږ داسې طریقې سره نه راځي تاسو موږ په آواز نه پوهېږي موږ تاسو په آواز باندې نه پوهېږو نو تاسو کال ډېر په مشکل باندې لګي نو دا مهرباني کوي چې کله هم کال کوي نو هغه ټایم کې آواز بالکل سلو ساتي پروګرام موږ بل یو لایف کال دی ګور چې څوک دی هلو السلام علیکم هلو هلو
حجي تاسو خپل کوم اس کوم لګ دا انتخاب سم ضروري وګور تاسو درې میاشتې دې پسې دغه کړه دې تاسو درې میاشتې کته چې یو ټپ تاسو انتخاب کول نه تاسو مارکیټ کې هټم شوي نو کوم مهنت تاسو کو نو مهنت تاسو سلم ملاو شو نو د سندرغاړي ډېر وګورم چې ټپ یو کې خو هغه وزن نه یو هغه خپل به دوه ټایم پورې خلک ووري خو نه بعد بیا سوک نه وري دا د ټپې چې دا هر ځای کې لګیدل نو خلک دینه خوند مخلي او یو میسج هم دی کې هغه ټپ کې یو خپل خپل میسج دی بالکل دیکھ ڈیر زیات قیمتی ٹپے راغون ڈکڑے اگر ٹپے خوبیا مونگ نہ تو ملگری تو ہوئے چاہیے ٹپا ٹپے ملکما تو دی ہوئے نمانا میرے پروگرام کے منہ سے بل یو لائف کال لے گور سے سوکتے ہیلو السلام علیکم ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوکو تک ہم زینہ الحمدللہ جی تاسو خپل پروگرام کې هر کله وو پروگرام کې بس وای جی جی تاسو आवाज راځي تاسو خپل خبره وکړي کال ڈسکنیکٹ دوباره ٹرائی کولی شي او البم خو مخ کې بډیر کې د اوس لکه البم نه کیږي نه البم لکه کیږي نه او بل دا چې یو خدا دا په البم باندې لکه دا یو سندرغاړي د خپل وس کار نه دی چې دی لکه یو البم بو کی دوا بو کی درې بو او نن سبا په البم باندې ډېر خرچه راځي ډېر خرچه او هغه لپاره خو ویډیوز او هغه لپاره ویډیو او بل دا چې دی واپس پیسې نه مې نه مخکې خو ملاوي دي سندرغاړو ته چې البم به وکړو لک نیم به ولګولې نو هغه یو دکاندار ته واغسته دته به مور او دا هغه په مزدوري کې دا اوس خو دا سوشل میډیا دور دی یوټیوب دور دی نو دې دې دغه ډېر زیاته ګران وی خو لکه مینوال ډیر شو لکه مخکې به موږ ته خپل مینوال په تم نه لګي دی دکاندار لبه ته زما سره کوي به چې ستا ډېر خیل به مو وتا نه ویل اه انا به میار خنه رته لې مارکیټ کې خلکو نه لګي او ساته خپل غاني رنج په خپل پته دې ستونه مینوال ستا دا غانه کتلې د یوټیوب باندې دا ډېر ښه خبره یو موسیقي خو بزان لې یو کارو جی چیتا خو مون محنت کو یارا جوړو خو دا بزان لایو مصیبت تو جی مون چینل تو پارا کسان کته چې اوس په دې چینل کې غانیو یا زمون یو البم دې دا ریلیز کای سو چې لکنی وین نن صاحب خو ا یو شعر دې چې خار مینو شکر او با سي پارس شته مون خو د لوګو تندو ژوند زندگی کړي دا نه نو دا نن سبا چې نوی سندرغاړي کم دي دي ته خو زمام چې شکر دی باسي چې په جیبونو کې چینل پراتی پراتی دې چې ټایم غواړي خپل غانا اپلوډ کولی شي او خلک کته شي او فیسبوک ته غاړم ټول مینوال نن سبا خلک هر یو غانا خلک لایک کوي ګوري نو ما سب تاسو خبر ډیر زیاته خو کوم تاسو تاسو بډې لا پاسټ سټرګل کول چې موږ البم چاله ورکو آی بډې باز ټایم کې نارښتو آی ډن پرابلمز په مخ ته راتله اوس خو شکر دی دوه سہولت شو چې انسان خپل جیب کې خپل چینل دی دغه خبره تاسو کا زم چې پروگرام کې تاسو خپل شان د سونګ مینوال ته ډالې کو چې زبردست شان د سونګ د تاسو مام ډیر زیات وخت او مینوال هم ډیر زیات وخت نه چې پروگرام کې خپل شان د ډالې کو مینوال هم ته خوان وال او موږ هم ته خوان مینوال به دا لازمي ته فیسبوک لازمي ته لازمي مرګتیا به مو سره کوي مو ته لایف کال کې زم ته لایف کال نمبر دی 0314 98 22 111 تاسو لایف کال کولای شي که تاسو حشمت سره پوښتنه یا فرمایش نه فرمایش ته کولای شي دین حواله دا پوښتنه به بالکل نه کوي چې تاسو چرته پاتې کیږي او تاسو کم دی کی کم دی حوالے سے بالکل خبر نہ کی پروگرام کے گانے چھ گانا واور تاسو مواری من گم واور جی Thank you.
سراج خان وی چنائی سوڈی زبردست پروگرام ڈیڑا منل تھینک یو سو مچ عثمان خان تاس من سلامون را لے گلی دی او فرید خان ناس پروگرام کو پروگرام سٹائن کے ڈیڑا جاتا من تھینک یو سو مچ محمد محبوب خان ناس چ پروگرام از گڈ ڈیڑا منن تھینک یو سو مچ میں محبوب وی چ ڈیڑا خول گانے و ڈیڑا من تڑے وی خوند را کو سلامون دوان بیا را لے گلی دی کندر شاہ وی چ ڈیڑا زبردست ڈیڑا من تھینک یو سو مچ عبد الکریم پروگرام گور پروگرام سٹائن کے ڈیڑا من تھینک یو سو مچ وقار اللہ پروگرام گور پروگرام ڈیڑا زبردست ڈیڑا من تھینک یو سو مچ خان زادہ وی چ پروگرام از اے 1 ڈیڑا من تھینک یو سو مچ لیسن نور مینا والے ناس پروگرام گور حبیب اللہ وچ پروگرام دے زبردست اور خرا وند دے من تھینک یو سو مچ او پتہ اس من سلام علی کلی دی وعلیکم السلام کم کم ملکوں تلاڑے اس پورے او سس لک ال تخل کو رویے دے سر سنگ وی ہوتا سو نہ تخل کان سو نہ مطمئن شوی ز خو سبی خان خلیج تا لک دوبے قطر دی تخو ڈیرے پیرے تلے ہم کو یوزل پکی بیا دا آسٹریلیا تلا ہاں آسٹریلیا اوس اس تلے وے ہاں آسٹریلیا تا پدی مارچ کی تلے ہاں اوڈے خٹو ارو زما جی اوڈے زیاد خوشحال ہم جی التا زمون دے بڑے پختونخوا خلق بو تلے ہم جی افغانستان نو ڈیر زیاد مینے را کڑے دا ڈیر قدر من خلق او دمرا مینے را کڑے دا چیز نشم ویلے اوڈے خپل غ درانہ خلق
استرالیا کې خلکو څنګه ماحول څنګه د غول کلته غانی خلک سومره لایک کول سومره اوریدل کې خلک سومره دې حالې سره لکه خبرې کرا سره مو زما د پاره خو دغه د صبح خان جی لکه ما د پاره نوې عمل کوزه چې دلته نتلم نو زما خو دا ذهن نو چیرې حالته لکه دا خلک د انګریزانو په دې ملک کې اوسېږي نو دې ودا خویونه ګویونه بدل شوی وي خبرې به بدل شي چنچوي به خو ملاری سره مو خو لکه ساده خلک یو پر ډیرو نو ملاری سره مو څنګه لکه سوچ برابرۍ کې اوسه صحیح خو تاسو په خوده کې نو کې چې زه استرالیا ته لاړم زما خدا ذهن جی جی نو التا ملبون ته مونږ تیریو ها نو چې التا مونږ ورسېږو خو چې زه یو ورځ مې تیروله نو هغه د پښتنو حجرې او هغه جمعتونه او هغه ژوند او هغه پښتو جی چې پاغې کې کومه پښتو کومه پښتونولي او هماغه شان حجرې خلک غمونه او حجرو کې کوي لکه په خوشحالیان وي په یو ځای کېږي او د یو بل خیال ساتل او بیا چې دلته نه میلمه لاړ شي دا د یو ځل نه جی زه یو تلم جی لکه مونږ هلته وو نو نور میلمانه به هم راغلل نو بیا د هغې داسې یو خپل اتفاق او دومره مینه چې بیا هغه میلمه به دومره ونازو چې دومره کمره بھی پاگے لس لستان ڈیر مشکل میں خپل مسافری کرے دا الطا پتی رو کے میں مختر کرے ڈیر ګران وخت خو چې استرالیا ته مونږ لاړو نو هلته مې پښتانه چې وخت پخخ پوسټونو باندې و ژوند دې تنگ لند نو خوشاله او خوشاله نو بیا زه په ډیر ډیر زیات خوشاله مطمئنه شو په دې خبره مې چې لګیدل ته ډیر زیات پرابلم دلته دونو پرابلم ورته نو لکه خوشاله دی او په سکون دی نو دا ډیر ښه خبره ده دا ټول مینوالو په ډیر زیات مننه کوم چې موږ ډیر ښه په فیسبوک لاندې ته ډیر ښه کمنټونه کړل ټول ډیر زیات مننه پروګرام کې موږ یو بل لایف کال لګوتې سوک دی هلو السلام علیکم ہیلو وعلیکم السلام جی سو کو تھا کم زینا جی تا سخل پروگرام کی ہر کلی پروگرام کی مسئلہ آئی نخل شان سو کو تھا پروگرام کی ڈالے شی ٹک تھا ډیره مننه تھینک یو سو مچ کال کولو لپاره ډیره زیاته مننه او زم چې خپل شانتي لک شانتي کلام راځه تاسو دې سره ول زمزم کو نو ډیره زبا او کی کم تاسو ته بیسټ وي تاسو خو ته مینه والو دې زات ښه چې کم تاسو ډیر بیسټ وي صحیح خپل شانتي یاره زه کوم چې خیال محمد سی ویو بلکہ سنترا مرتبہ لے شو فوق مت جی اگا بدل تا جی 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 ستاد ستر گو بالا واخ لما جانا نا سما ود زڑکارا را را شا مہربان زما ستاد ستر گو بالا واخلما جانانا زما ود زڑکارا را را شا مہربان زما ود زڑکارا را را شا اوستر گی مستر گو تنس دیکھا ترگی مستر گو تنیز دیکھا سترگی مستاد سترگو ڈیرے اوکی دینا و جانانا سما ود زڑکارا را را شا میرا وان زمان
تپه ده د پټو سترګو قسم نه خورم د پټو سترګو قسم نه خورم و څومره چې سترګې غړوم تا یادوم و جانانا زما و د زړه کارار راشا مهربان زما ستا د سترګو بالا واخلم جانانا زما ود زړه کارار راشا مهربان زما ډېر زبردست او ډېر زیات خوند یې وکړ ټول مینهوال ډېر زیات خوند لري چې موږ په پروګرام کې لایف کال دی ګورتي څوک دی هلو السلام علیکم خی مې شکر دی جی څوک خپل نام را توخی جی تاسو خپل پروگرام کې هر کلی په پروگرام کې بس وایي وعلیکم السلام خبرې مسر کولی شي السلام علیکم خیر دې صاحب تاسو ښه جوړې صحت مو ښه دی احمد کم یاد درزی جی جی لگا شانت خبر تا یادی تاش مدوم لغت فینی لگ شانت یو دوٹا کی خبر تا یادی کنا خبر السلام علیکم ہیلو جی کال ڈسکنیکٹ دوبارہ تاسو ٹرائی کولی شئ تاسو یو ځل دوبارہ بیا تا خبر کوم چې کله تاسو کال کوئ زموږ کم نه تاسو لایو پروگرام ګور آی آواز بالکل سلو ساتي ولی تاسو زموږ آواز سي طریقې سي نه ورځي بي دي کنفیوز شي دی هغه سکرین تم ګورې مو تم کال کړی نو کنفیوز شي نو بیا کال ڈسکنیکٹ کیږي نو دا لازمی احتیاط لازمی کوي موږ پروگرام کې بل لایو کال لګول چې څوک دی ہیلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو جی تاسو خپل پروگرام کې هر کلی او پروگرام کې بس وای او حشمت صاحب تاسو ما دې نور دې دې فان دې او دې خیال چې ولا چې دې فان دې او حشمت صاحب هغه باندې وال دې موږ جی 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 تاسو په خبر کې جوین کوي نا او تاسو مریض یم مریض دې لپاره په خبر سره غلا یا زل الله دې تاسو له شفا درکې الله تاسو له جوین درکې وعلیکم السلام خیر اللہ صاحب اللہ پاک تعالی روح صحت در کی اللہ دے روح جوڑ لرا سنگ اس پہ گزارا دے کڑے دا ہوگا نا والا ماشاء اللہ اتنا جانے ما دیر فتی گی من پانگو پہ دیر وقت تیر کڑے دے عصمت صاحب بس اللہ دے جواندہ لرا آمین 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 سر استاد و اللہ تعالی مر روح صحت در کی خوشحال و آباد ہو سی اج میں سحر کم یو گانا تا سڑی رضیات یاد دام
یقیناً چې مخته دا سندرې اوس دومره خوند راکړه چې اوس به زه تمه ځم خو کترلي توپۍ دواړه سترګې پټې وي. ډېره مننه. پروګرام کې به نور څه نو ویلی شي؟ ډېره مننه. شکریہ. ډېره مننه. تھینک یو سو مچ. تا کال کوله پاره دې زیاته مننه. مینوال دي کنه تاسو غل دې کې ودا مینوال به تاسو تاسو په خپل دا خبره په خپل تسلیم دي. مینوال به تاسو دونه کامیابی ته رسیدلې دې خلکو مینې په وجه دا دې هم د دې نظر دې کړه دې نظر نه اوري ته بیا هیڅ نه. پروګرام کې وسه بل یو لایف کال لګو چې څوک دی. هلو السلام علیکم. هلو وعلیکم السلام. جی څوک ته کم زینا جی تاسو خپل پروگرام کې هر کله په پروگرام کې بسو آئے جی کم یو گانا ٹپ ٹپ دا گرما ٹپ ٹپ دا گرمی گانا نور په پروگرام کې کڼور سوي نو ویلې شي ډېر مننه. تھینک یو سو مچ. الله حافظ. کال کوله پاره ډېر زیاته مننه. فیسبوک ته غواړم ډېر مینهوال مې ته کمنټونه کوي. کریم جان ډېر ښه کمنټ کړی چې ډېر زبردست پروګرام د حشمت سلامونه وایو. وعلیکم السلام. ډېر مننه. تھینک یو سو مچ. ثاقب سلامونه رالیږلې. ډېر مننه. تھینک یو سو مچ. کریم جان مې چې پروګرام ډېر زبردست او ډېر ښایسته روان دی. ډېر مننه. تھینک یو سو مچ. ہم سر ڈیر نور مینا والے ناس پروگرام گزر ٹول مینا والے ڈیر جاتا من تم چھ پروگرام کی خول شان دکم گانا دی فرمائش کڑے ابم پروگرام کی ڈالے کو خزم چھ حمزہ بابا یو کلام خول شان تیرا تو ہے نظم خول ڈیر جات مال بم خون کی او مینا والے بم خون ور کی ورزا چیز دا حال میں دسل گو مہیرا طوفان زما دوخ کو اسویلو مہیرا نو پختو دے ککڑا ہیرا نشی چاہتا با وریا نو وریاد بے ار چاہتا خو پختو مہیرا نو حمزہ کپ حجازے کپ روس کا امریکہ نو حمزہ کپ حجازے کپ روس کا امریکہ بیا ہم د پختن خواہ کلی ورشو میں روان او خشو چے زما کلی زوانی لانا خشو چے زما کلی زوانی لانا تانا بگن ان کی پریشانی لاڑا تانا بگن ان کی پریشانی لاڑا خشو چی زما خل زوانی لاڑا خشو چی زما خل زوانی لاڑا تانا بگن ان کی پریشانی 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 لاڑا تالپو ہرا غلط زوانے سرا مال ہلا راغلچ زوانی لانا مال ہلا راغلچ زوانی لانا تانا بگن ان کی پریشانی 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 لانا ستا
استاد گدای نوم چی ور پوری شو استاد گدای نوم چی ور پوری شو خیر کدا حمزه خانی لالا خیر کدا حمزه خانی لالا تانا بگن اون کی پریشانی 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 لالا ډېر زبردست او ډېر زیات خوند وکړو ته مینه والو ته ډېر زیات خوند وا شمونږ خو دې ډېر زیات خوند فیسبوک ته لاړې ټول مینه والو ته خو کمنټونه کې ټول ډېر زیات مننه فلک زیب نو ته کمنټ کړی دی چې سو نایس پروګرام دې ډېره مننه فلک زیب ډېر زیات مننه فلک زیب تر ټولو فیملیز ناست تر زموږ پروګرام ګورو تاسو ته سلامونه را لېږلي دي نو فلک زیب تاسو هم ډېر زیات مننه زموږ پروګرام ګورو پروګرام تاسو برخه اخلي ډېر زیات مننه عطا الله ناست پروګرام ګورو پروګرام ستاینه کړې ډېر زیات مننه حمزه ناست پروګرام چې پروګرام ډېر زبردست ډېر مننه ثانک یو سو مچ افتاب خان چې پروگرام دې زبردست او تاسو سلامونه را لګیلې دي پروگرام کې موږ سره بل یو لایف کال لګول چې څوک دی هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام چې څوک ته کم زینا سلیم خان د زینا جی تاسو خپل پروگرام کې هر کله په پروگرام کې بس وای پروگرام کې احمد سحر ته سلامونه وای وعلیکم السلام خبرې وسر کولې شي السلام علیکم رور جانا پخیر اغلی خیر دے اللہ فضل و کرم دے تخی سنگ دوبے کی دے جوان خراوان دے او دے اختر تنم در غلی انشاءاللہ لو اختر تا بدر زم کا جوان دو انشاءاللہ انشاءاللہ نور پا پروگرام کی پیسے بھائی پروگرام کے پاس یہ دعا شرینا درتا ہوں ان کا ویڈا جی جی وہ آئی رہا تھا جی جی نور وعلیکم السلام ڈیر مننه کال کول لپاره ډیر زیات مننه تھینک یو سو مچ ډیر مننه تھینک یو سو مچ کال کول لپاره ډیر زیات مننه او سمنه مینه باندې ته لایف کال کې ته ټولو ډیر زیات مننه سوم ته کمنټس کې تاغیم ډیر زیات مننه پروگرام کې موږ یو بل لایف کال لګو چې څوک دی هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو دا کوم پروگرام زمونږ انی ار ګورې دایي आवाज بالکل سلو کې چې موږ تاسو په خبر باندې پوي شو جی جی نور پروگرام کی کسوی نو ویلې شي مڑوائے زما ددڑو انگار دیر ہے وزواہ سے پتر انگار بلنگار ملاترا نتیز لے بے بلنگار ملاترا نتیز لے بے لمڑ
پتر انگار نشی مڑوائے زمددڑ انگار ممے وزوا حسی پتر انگار گولی محیاما چی خارون کے گولی محیاما چی خارون کے زلا کاو بیاما بل پروگرام کے لیے میں گانے لاتا ہوں ٹھیک تھا او کوم غانه حکومت دې لري زیات راځي خو تاسو مې شارټ کټ کې لږه چې زما ویل چې خالي دوه تکالو کوم او تاسو پروګرام دې ډیر لایک کوم او د احمد شاعر مې ویل نو دغه ډیر خواږه دې خپل ډیر زیات لایک کوم دا ګلپانه تر یو غانه دې ویل دا ګلپانه او توي وي تاسو په مړ سترګ کتلې دې ډیر زبردست ډیر مننه ټانک یو سو مچ کال کول په ډیر زیات مننه ډیر ډیر منه ما مخ ته تعال کال کړو لکی مروت نه خبرې کوم سلمان مخ نیو څون تعال ویل جی جی بس پروگرام کې ولیم څنګه دا بیا وی ټیک تا چلو سیدا مهرباني ډیر ډیر منه ډیر منه نه ثانک یو سو مچ کال کول په ډیر زیات منه نه ثانک یو سو مچ او ټول مینوال خو کمنټونه کې ټول ډیر زیات منه نه تاسو سلامونه علی کی حمزه ناس ته پروگرام ګور چې ډیر زبردست پروگرام دی تاسو سلامونه علی کی وعلیکم السلام وعلیکم السلام اشواق صاحب ناس ته پروگرام ګور چې پروگرام ډیر زبردست ډیر منه نه ثانک یو سو مچ افضل ناس ته پروگرام ګور پروگرام ستاینه کله تاسو سلامونه علی کی دی ته دوبای نه دی تاسو سلامونه ویز ډیر زیات دی لایک کوم دا غانه ډیر زیات اورم ډیر منه نه ثانک یو سو مچ زیارم د یارانو نو ویچ ډیر زبردست سونګ دی نو ډیر مننه ثانک یو سو مچ ټول مینوالو ډیر زیات مننه مو ته پروگرام کې بل لایف کال ګور چې څوک دی هلو السلام علیکم هلو وعلیکم السلام جی څوک او تکم زینا تاسو आवाज مو ته سي طریقې سره نه راز لګی تیز خبرې وکړي جی مو تاسو تاسو ستې طریقې تاسو دوباره کال کولې شي په پروګرام کې زم چې خو لشان دې کومه غاني فرمایش ته په کمنټس کې ما غاني بار بار ذکر کی چا غاني ټول مینوال ته ډالې کو ها بالکل او کومه ده تاسو خپل ځاني په تفاوت کومه غاني ده ټک ټک اې ما خام مستحق وکړ چې کله به دل غاني کې نه کې سارو ما خام لازمي یاد کا جی ټول مینوال ته زم ته نه ډالې ده جی تپ د باران اخ اخ د وسال اوف اوف د ارمان وای وای د جنون وخ وخ د سنم نا نا او هر وخ د سنم تک تک تپ د باران اخ اخ د وسال اوف اوف د ارمان وای وای د جنون وخ وخ د سنم Thank you.
شخصیت نور ترزونو باندھے خودی لبل رنگ ور کڑے دے زبردست بالکل دا ٹکر سے بم پیو ترز باندھے ویلے وا جی جی نور خدا بیا ماسان استاد دے پا رہی ہو بل لنگے رنگ او بل لنگ ڈیر زبردست او ٹول مینوال تو لے جا پو او دا ڈی خول لب زون او غتر دے زون زبردست چھ خلق لو خون کی چھ بار بار اور جس گانی وچ انسان نیو زل وار دویم زل تڑ انسان نے کی چھ دا گانا وار او ساتھ سے گانی دے چھ خلق بار بار اور دو تڑ دغ کی چھ بار بار اور باب بس دا مین وجہ عمدہ دا کنا جی جی دخ کلام انتخاب کول کم دی او دخ کلام انتخاب کول خیر من کو لا اسم ندی کڑی لگیو جی کارو او جی زمون دا کم مشران پاتی شوی دی او داغی نمون تروسا جوندی دی جی ډیر مشران مړ دی خدا غی نمون جوندی هغه عمدہ کمال دی چھ دا خونر او دا خشائری پا وجہ مان دا خو خبر ہم دا بیسٹ ہم دار چھ لیکن انسان ہم دین انسان خلق پی جانے کے لئے کہ ستاسو انتخاب دم رخ کل انتستا مینوال نورم زیادتی کہ چھتا انتخاب کی دم رخ وزن تا با خلق خوخی خوخی یور ٹائم پر بتا خلق خوخی بیا با گینا با تاسو نخوخی پروگرام ہم لکر دیر زبردست زبر زینو تو با تاسو متلی تاسو با خلقو دیر بعد انتخابات با جا تاسو خلقو ہر زید بوت لیکن اسٹریلی تاسو لاری بعد انتخاب با جا تاسو شاعری خکڑی با خبر آو بالکل اول جی حالتا پروگرام لکمون خو بیا مون تا حالتا پتا ہو لگی دا جی حالتا مون لارو حالتا ند کمزور شعر سو خو خی جی لکا جی باغی کی پیغام نیو ٹول پویا خلق تی ماشال پختو ادب باندې پویږي په شعرې پویږي په میوزیک پویږي دا ډېر ښه خبر ده همو سره فیس بک کې ډېر مینه والو ته کمنټونو کې ټولو ډېر زیات مننه زه یار يم د یارانو هغه ډېر زبردست کمنټونو مو ته کوي او سلامونه تاسو ته ملالي ګل مون ته ملالي نو تاسو ډېر زیات مننه ټانک یو سو ماچ تاسو نور مینه والو نو پروګرام کې خو کمنټونو کې ټولو ډېر زیات مننه خو پروګرام کې مو سره لایف کال دی ګوټ څوک دی هلو اسلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک ته کم زینا عزیز منگل خبرې کوم دوبه نه جی تاسو خپل پروگرام کې هر کله په پروگرام کې وسوای نو تاسو پروگرام ما ته نړۍ ته پروان دې ورسمه تاسو ما سلام وایم وعلیکم السلام
جی ډیر مننه تھینک یو سو مچ حشمت کومه غانې تاسو ډیر زیات خوښ شوی دا جی کشمالا ګول په دې غانې راغلي دا مې له خوښې دي ها ها کشمالا سره غانې هغه تاسو ډیر زیات خوښ شوی دا او دا کومه غانې تر دې په تاسو پرې ورول جی جی کوم یو غانې تاسو ته یاد نه هم ته ویل شي مسافر تو خود ٹپی یاد بھی یو ٹپا کو بتا تو یاد بھی جی تاس خبره بالکل رائٹ ته چکل سو کال کنا غټم چې هېریږي एकदम چې کوم پختن انسان نو شونې انسان کنفیوز شي دغه زستو هم د جواب له څنګه طریقې سره ورکم او پروګرام کې موږ بل یو لایف کال لګور چې څوک ته هلو السلام علیکم هلو جی گیم سره کوم شوق ویو کنه یار نن سبا خو گیم سره لګ دې زیات ګوري گیم سره کله شوق ساتلې دې نه ساتلې او کرکټ سره مې شوق تا ګورم په خپل کله کرکټ کړې دې بس خو زه پکې تکړه نه خیر خو لګ لک شان خو تا انجوای کړې وی خوخ مې دې ډېر خو گیم صحیح لکه لکه اوس خو تاسو له لسل کې کسونه ټایم تاسو خپل د غل کال سمره ټایم ورکوي لکه روزانه له لسل کول ریاض کول د سمره ټایم تاسو ورکوي میوزیک دې کې مختلف اړخونه دي په دې موسیقۍ کې هم جی لکه دا आवाज ریاسل چې کم دی گای کی د دې خزان له یو زید زان له زید هغه خپل خپل ټایمونه دي چې په هغه ټایم باندې تاسو ریاسل کوي او نور موسیقي هر ټایم په دې کې اهمیت نور کې استاد ناستا ولاړ نه ډېر امپورټنټ شیز دی دی سب تاسو کینې سب کلاس تخلي هدا کې هر رنگ ایټم شته غزل یو خپل ایټم دی مس خپل ایټم دی خدا هر سب زده کول پکار دی صحیح خبره تاسو خپل ځاني کم یو ډېر زیات خو خوي تیز میوزیک ډېر زیات خو خوي او غزل ټایپ زما لګوره د موسیقي کما دا لکه دی کې اکثر داخله کوي چې را زمون دا سندرغاړي ډېر مونږ په دې پسې میو چې یو ګرم غانا مارکیټ ته راشي نو بیا مونږ وایو چې دا خو خلکو خوخه کا او دا غزل څوک نه خوخه غزل له نو مونږ ګرمې غاني وایو دا په دې نه دا جی موسیقي زمون غزل هم زما خوخي زما سندر هم خوخي زما ټاپې هم خوخي خو چې پاغه کې معیار معیار وګور مونږ ډېر سلو سلو غزلې کړې دا ما مینا ګول یو غزل کړو په تجدیدن باندې مې ورور مشغولې کړې ډېر زبردست استاد خلکو مینا وال ډېر زیات په هغه کې نه صد ګاډا سو چې مونږ وایو چې خلل چاور سره لکه ګاډا کول یا غزل خو هغه کې یو خشایری و د خاطر افریدی سره یو خم میسج او خلکو خوخ خلکو خوخ کو فلمونو کوم ډېر زبردست زبردست غانې تاسو راغلي فلم در رسیدو لپاره هغه سندرغاړي دا خو خواهش وی او تمه وی چې زما فلم کې غانه راشي شکر تاسو ډېر زیات فلمونو کې هر فلم کې تاسو درې غانې وی هغه فلمونو غانه تاسو په کم نسبت ګل کز مونږه مخینه غانه به ډېر ټایم پورې چلی دي او ځنې فلمي غانې لک لک وخت پورې شو دا سبا چې کېدې شي اصل کې زبدا و ام لکه بیا چې حقیقت پټ رینو حقیقت پټوم غلا کوم غلا کوم او په ځمې غم دی نو خندا کوم خندا کوم نو خبره دا ده چې کوم د دې ویډیو ما یارو ګورو د فلمونو نو بالکل دې نه مطمئن نیم نو په کار د چې زمو ما یارم خشي زمو لکه پښتنه درانه خلک دي لکه چې دا کم تصویر زمو د فلمونو ولا خاينه نه ده په کار ډیر ز سندره وایم ورته او ان شاء الله مب چې کوم سندرم فلم تا کړی دا پاره کې ما یو لفظ غلط نه ویل خو ویډیوز دا غي باندې ډیپند ما ډېر غانی هم د سی پریخې دي ها لکه د ډېرو فلمونو بلکې ما ته په نقصان او فلم ولا ما ته پیسې راکړي پورتو فلم مونږ وایو چې تر کیو کیو مخ کې لار شي خو دا نه چې کم تصویر خلکو ته ښکاري نه دا ډېر خبر تاسو په خپل دا خبره تسلیمي او فلم نه تاسو غانیم کوي او دا خبر تاسو په خپل منه چې دا غي ویډیو خلک ډېر زیات نه لایک او تصویر خلک نه لایک کوي نو دا خبر تاسو خو سوچ ته تاسو لبزونه خاصتر خو کوم ویډیو سمو مینوال ته مخ ته راځي نو هغه په وجه تاسو سونګ بیا ډېر خلک کم ګوري
نو دا ویډیوز باندې لکه دی دغه دغه ور کول پکار لږ سوچ کول پکار دی لکه موږ دا وایو کنه چې د پښتو فلم خلک کور کې وګوري کور کې لکه څنګه موږ ډرامې ګورو او لکه څنګه ډرامې ګورو ولې زمونږ ډراما ګوره خطا ده هغه زمونږ کورونو کې خلک کتیش زمون فلم دی هم داسې شي کنه دا هم زمونږ یو کامیابی ده کامیابی ده زمونږ ترقی ده د ملک لپاره ملک لپاره چې دی او دا خو هله خلک زیات ګوري چې فیملی کته چې دا فلمونه خو فیملی سره خلک ګوري کورونو کې ګوري ماشومان یې هم ګوري دا موږ لپاره رول ماډل دی دوی چې کوم څه کوي زموږ ماشومان زر پیک اپ کوي زموږ خلک زر پیک اپ کوي نن حشمت سنگه ګیټ اپ کړی دی نو خلک لکه کم از کم 100 کې به 70% داخله کوي تو دوی به څنګه ګیټ اپ زه اختیار کړم ولې چې په ویډیوز کې داسې ښکار زم داسې ښکار نه موږ تاسو لکه موږ لپاره یو رول ماډل دی چې تاسو څه کوي زموږ خلک ځان دا تخیل کوي تاسو نن ډریسینګ سنگه یو غانه کې کړه خلکو دا خوایي چې حشمت یو غانه کې داسې ډریسینګ کړي زما واده له داسې ډریس جوړو نو دا خلک پیک اپ کوي نو دوی ویډیوز چې خوي موږ لپاره ډیر بیسټ وي او اکیډمی حوالے سے بس لگا دوں پاک پی خبر کی خود سے اکیڈمی نشہ چ ال تخلا کینی لگا سس پشان دی خخ کا استادان دی موسر چیت نور لکان چ راضی لکی تے خواہش وچ لگ من گانے تکو خوئی تا اغاز نہ نہ لگا سنگ سکول وی ال تخلا کل معشوم داخل کی نوغت ال زیر ازی کم اس کم یو کال پر مور پلا سر زی ول شغت سکول لار نی کتلی چ کلا غلا را غت پتو لگ نہ کی سکول وی خطر کی سغت تعلیم کی دس دمون لگا پی خبر کی زنه گورم جس اکیڈمی وچ اکی زمون معشوم دس درس ملاوشی دا لکه موږ د پاره په کار دا اول خو کا د چا د خبرې دا وس کیږي نو یو ډیره ښه خبره ده چې خپل پرایویټ کولاو کی خو بیا زمونږ د کې ډیر خلک د سي چې د میوزیک فیسونه بنن نشي لنډول چې غیر راځي میوزیک ایگزیکټلی ولې چې سره هم استادان هم کې نو د دې ټیچر پورا کلاس به تاغه دا زمونږ حکومت ته پاره په کار دي حکومت ته په کار چې د تاسو لا اکیډمیز جوړ کیو بالکل چې دې مونږ ته اکیډمی به کېدا چې زمونږ کم استادان دي هغه په دې وخت کې روزګار نه لري هغه په روزګار شي او چې کم دا نوی الکان دي کجې نه کې دي که څوک میوزیک ته راتلل غواړي نو هغه به میوزیک زده کی میوزیک پیز زده کی تاسو خپل ځانې کم یو ګلوکار ډیر زیات په خپل خوخه وي او ډیر زیات امپرس یې ته هر یو ګلوکار یو خپل یو چوایس وي چې لکه زموږ سره حشمت صاحب دی غیر چوایس چې دغه غانې زاورم دسه بس تاسو څوک چوایس وي مون خو راغلی په دې باندې میوزیک ټیم چې خلک هم خوخ کړی دي جی زما خو لکه زبدا وایم چې په پښتنو کې خو بل سن ویم چې الله دې خیال محمد سیب ژوندې لري امين الله دې له ژوند ورکي لکه ډېر لوی شخصیت دی خو په هغه کې زه راغلم د خیال محمد سیب د غانې په شوق باندې چې ډېر زیات مې خوښ و الله پاک هغه ته داسې یو आवाज ورکړی دی چې ما مونږ ډېر خلک او لکه خپل میوزیک ته پر د استادان او مشران او جی خو ما د خیال محمد سیب پشان آواز لکه چې سمرا وازونه ما ورې دلې دي نو هغه پشان ساوند ما د چان نه کړ صحیح اغه نه زیات امپرس دی ډېر زیات او الله پاک دې لوی شخصیت پیدا کړی او د ښه آواز صحیح لکه حمزه بابا کلام خو تاسو ډېر زبردست لکه تاسو خپل شروع کوی چې لکه زبا اغه خلکو کلامونه ډېر زیات وایم چې لکه اغه کتابونو اغه خو لفظونه منتخب کړی تاسو خو عباسین یوسفزی شاعری تاسو ډېر زیات خو بکړي هوا بالکل اغه لکه خپل شان د کلام را سټاله کو عباسین سے ډېر بهترین شاعر لوی شاعر دی جی او لو شخصیتونو کې راځي زه ډېر زیات نشم ویلای ولی چې شاعران شخصیتونه یغه ما یو کلام نه کړو دا ریکارډ کړو جی اوس چې کوم طرف ته زیز له بدل وی اوس کوم طرف ته زیز له بدل وی زمایات بدر تلارو کی ٹکیں گی زمایات بدر تلارو کی ٹکیں گی کلا د ځوانه تندرا واخلی چې د کلا د ځوانه تندرا واخلی اباسین بدر تعالی دریا دی
اباسین بدر تالا دریا دی زمایا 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 بدر تلارو کی تو کی ډیر زبردست او ډیر خولي ډیر زبردست او ډیر زبردست څنګه تاسو ویل ټول منوال ډیر ځات خوند واشتو پروگرام کې تاسو ډیر زبردست کلامونه مت ډاله کو او ډیر غاني ټول منوال ډیر ځات لایک کې او پروگرام کې مت ډیر منوال خو کمنټونه کړي حشمت صاحب هم کمنټ کړي دي چې پروگرام ډیر زبردست حشمت ته سلامونه وای نو تاسو سره مې زما سلامونه ورته وای او د سي عارف صاحب نه سي پروگرام ستاینه کړي دي ځات من حبيب صاحب نه سي پروگرام ستاینه کړي رای فرمانی نه سي پروگرام چې پروگرام ډیر زبردست ډیر زبردست سابان دی ختیجه نه سره پروگرام ګوري پروگرام ستاینه کړل ډیره مننه ثانک یو سو مچ عثمان خان سره پروگرام ګوري پروگرام ډیر زبردست او ډیر خطر کې سره باندې ډیره مننه ثانک یو سو مچ فرحت الله نه سره پروگرام ګوري پروگرام ډیر زبردست او ډیر خطر کې سره باندې او زه یارم د یارانو ډیر خو کمنټونه مونږ ته کوي او ویسس پروگرام نه مننه کې کې چلار شم خو وی حشمت ته دوباره دوباره سلامونه را لګي او ډیر مینه وسل لرم او ډیر غټ فین نو ډیر مننه ثانک یو سو مچ یارم د یارانو ډیر مننه ثانک یو سو مچ خو پروگرام کې مونږ ته یو لایف کال دی ګور څه سوکتی هلو السلام علیکم Hello? وعلیکم السلام جی سو کو تکم زینا جی تاسو خپل پروگرام کې هر کله پروگرام کې بسوای ډیر مننه تھینک یو سو مچ تاسو مست خبرې کول غواړئ نو خبرې کول څه کول شي جی وعلیکم السلام ګران په خیر راغلی زموږ پروګرام ته خوشحال آباد اوسې ژوندی اوسې بس دا ستا خپل نظر دی شارجه کې د خیر دا بیت سی بیو شعر دی جی چی پا جنت کی بد ازانی پا جنت کی بد ازانی و پا دوزخ کی پا پزانی او دل تا مینه کول غواڑی دا دنیا دی آرانی نو طولو یو زل کو بیا دو والو دیز بردست آخیر کی دالف دیز بردست دیر خو شعر دی چی پا جنت کی بد ازانی جنت کی بد ازانی او پا دوزخ کی پا پزانی او دل تمنه کول غواړي د دنیا د یارانې یارانې نو ټولو مینوالو ته زما دا خواسته چې خپلو کې مینه وکې محبت وکې او بس د یو بل سره ډېره مینه وکې نو بس دغه ژوند دی او دا خوشحالي ده جی او د ملک لپاره خیر راوړي او خدمت وکې د خپل خاورې او د خپل وطن ډیره مننه تھینک یو سو مچ ته خمس بالکل نه پاره تاسو بیا مې یو ځل مونږ بیا شکر ادا کوم چې تاسو ډیره زیاته مهرباني تاسو پروګرام کې موږ سره کې نه سوري خو خبر تاسو مونږ مینوالو سره کې نو تاسو ډیره زیاته مننه تھینک یو سو مچ ته ټول مینوالو ډیره زیاته مننه چا چې مونږ لایف کال کو تاغي مې ډیره زیاته مننه چا مونږ کمنټونو کو تاغي مې ډیره زیاته مننه چا چې کال کو ته چا کال نه مونږ بخنه غواړي بل پروګرام کې کال کې نشه پروګرام کې کال لازمي لکه مال برکه بل پروګرام کې اجازه الله پامن